د طالبانو لخوا دوه تازه او زبردست اقدامات افغانستان د پرمختګ پر لور جزئیات هم دلته وګورئ. لومړی، طالبان وایي د بې کیفیته درملو او خوراکي توکو واردونکي ملي خاینان دي، سزا به ورکول کیږي. په افغانستان کې د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا یا لومړي وزیر اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي وایي چې د بې کیفیته خوراکي توکو او درملو واردونکي ملي خاینان دي او د فعالیت جواز به یې لغوه شي. نوموړي دغه څرګندونې کندهار کې د سویلي حوزې په کچه د خوراکي توکو د کیفیت یا څرنګوالي معلومولو لپاره د یو لوی لابراتوار د پرانستې پر مهال کړي دي. ښاغلي حنیفي دغه لابراتوار پرانسته په کور دننه او له بهره د واردونکو خوراکي توکو د معیار او کیفیت معلومولو لپاره مهم او د خپل حکومت له لومړیتوبونو یاده کړه. حنیفي زیاته کړې، دا د ټولو افغان سوداګرو مسؤلیت دی چې هېواد ته غوره او ښه کیفیت لرونکي درمل او خوراکي توکي وارد کړي او دغه راز دلته هم باکیفیته توکي تولید کړي. هغه ویلي، موږ به چا ته اجازه ورنه کړو چې بې کیفیته توکي وارد کړي. که څوک دغه کار کوي نو موږ یې جواز لغوه کوو او سخته سزا به ورکول کیږي. تر څنګ یې هغه ته د ملي خاین په سترګه کتل کیږي. کندهار تر کابل راورسته د افغانستان دویم ولایت دی چې د خوړو د کیفیت او کنټرول لپاره لابراتوار پکې جوړیږي. دوهم، د کندهار د سوداګرۍ خونه وایي تیر کال له دغه ولایت څخه د 331 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت بیلابیل توکي بهر ته صادر شوي. د سوداګرۍ خونې د مسؤلینو په وینا، په صادراتو کې تر ټولو زیاته اندازه وچه میوه، معدنیات، طبیعي بوټي او نور بیلابیل توکي شامل دي. دغه صادرات تر ټولو ډیر پاکستان، هند، عربي متحده اماراتو او ځینو اروپایي هیوادونو ته صادر شوي دي. بلخوا، د کندهار سوداګر وایي لای بانکي محدودیتونه او یو شمېر نورې ستونزې د سوداګرۍ پر وړاندې خنډونه دي. درنو کتونکو، تاسو مو هم خپل نظرونه د دغو دوه ښو خبرو په اړه راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.